د طالب مشرانو اقرار او ویره. طالبانو په هغه کار اقرار وکړ چې په ترسره کېدو به یې دوی ختم شي او سپینه ماڼۍ به ډېر ژر په افغانستان کې د یو پوځي شتون په اړه پریکړه وکړي. دغه مهمه ویډیو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. په دې وروستیو کې چې په دوحه کې د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ خبرې بې پایلې شوي، د امریکا حکومت خپل فشار زیات کړی دی او غواړي د دې مسلې څخه نور ځان خلاص کړي. له همدې کبله اوس امریکا په طالبانو باندې خپل ټول فشار اچولی دی چې د اوربند او یو جوړجاړي لپاره تیار شي. که تیار نشي نو کیدای شي امریکا مجبوره شي چې خپل ځواکونه په افغانستان کې نور هم پرېږدي. خو اوس طالبانو په ښکاره ویلي د دې مشهوره لیکوالان اوس دا ویره په ښکاره څرګندوي چې وخت ډېر کم دی. طالبانو تر اوسه پورې په خپله هیڅ ډول عملي طرحه نه ده جوړه کړې، نو کیدای شي چې امریکا او حکومت ورباندې خپله طرحه په چالاکۍ ومني. دوی وایي چې تر اوسه پورې د افغان ملت سیاسیونو او نړیوالو لپاره طالب مشرانو حد اقل یو مشخصه طرحه نه ده وړاندې کړې. نو په داسې یو حال کې چې طالبان د هر څه د څښتنتوب ادعا او مسؤلیت نه مني، مجبور دي هغه څه ومني چې امریکا او افغان حکومت تیار کړي وي. بلخوا امریکا وایي د بایډن حکومت په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو په اړه خپله پریکړه تر ټاکلې نیټې مخکې اعلان کړي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې له مخې باید امریکایي سرتیري د روان میلادي کال تر می میاشتې له افغانستان څخه ووځي. د سپینې ماڼۍ ویان د جینساکي ویلي چې د جو بایډن د پریکړې تر اعلان مخکې څه نشي ویلی، خو تمه ده چې یاد حکومت به تر ټاکلې نیټې مخکې خپله پریکړه اعلان کړي. نوموړي زیاته کړې د یادې موضوع په اړه له څو اونیو راهیسې ډیپلوماټیکې هڅې او طالبانو سره خبرې روانې دي چې د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه یوې پریکړې ته ورسیږي. طالبان پر دې ټینګار کوي چې امریکا باید له هوکړې سره سم خپل سرتیري له افغانستان څخه وباسي. په همدې حال کې ځینې امریکایي شنونکي بیا په دې باور دي چې کله افغانستان څخه امریکایي سرتیري ووځي نو سیمه به یو ځل بیا له ګواښ سره مخ شي.